بسم الله الرحمن الرحیم دا کلا د تیرا په ټانګو کلی کې په 1952 نه ته 1955 پورې یعنی په درو کالو کې ملک سعدالله خان او ملک سید اکبر خان چې دواړه ورونه وو هغو جوړه کړې وه چې د ملک عبدالجبار خان زامن او د ملک امین خان مسیو په هغه وخت په دا کلا باندې شپږ دیرش زره کلدارې مصرف شوی وو او په دا کې اوویشت کوټې وې او دویم او دریم چت دپاره یې پکې د لرګي پاوړې جوړې کړې وې. ډېر بهترین د تایمیر یو شهکار وو او ډېر قیمتي لرګی پکې استعمال شوی وو. د دې کلی یو طرف ته د تختکی غر دی چې د کمرخیلو علاقه ده او بل طرف ته د باړې سیند. نن هم قبایلو ته دا پته نه لګیږي چې دا دهشتګردي ولې وشوه، خو د اوس هم غواړي چې مونږ د ټولې نړۍ دپاره امن غواړو او الله دې وکړي چې زمونږ په وطن باندې هم امن راشي. د دغ امن دپاره مونږ زرهاو قربانۍ ورکړې او نن هم مونږ پر امن یو او د امن دپاره خپل جدوجهد کوو. الله دې زمونږ وطن ته امن راولي. آمین ثم آمین. ډېره مننه.